بلال رضي الله تعالى عنه، أغلقه بشغوب عند أغيخو أغلقه مرتا، بلهجه، خو ظلم وكوله د أحد نار بلال وعلى غيره بلال، نر بلال، زندباد بلال رضي الله تعالى عنه، مؤذن ومرجع وفادار د محمد الرسول الله، لكن عمرنا وجوان رضي الله تعالى عنه، كلمة ولده، د خانك أبيد، پاسا بانوي. ابو جهل کی مانو بیا دے کم دے و بیا دے په وزټ ته د بل خواته لوګه کم لیو دے کلی کې نو دا ابو جهلو کړه ډېغه خړه چې عمر سه بلان کوچ هجرت کوما هه کوی مائی کا لان شته مور وړ داسی چې د عمر رضی الله تعالی عنه مخل راشی نو راغلی بیا داغه ابو جهل دی داغي بلڈ پریشر ارام کمزوري ته جگاوي دو او نن د پټان کزور اور مخه ته ولړل نه کنا او د د بلډ پريشر په لاتو پس پګونو اپسول پي په سکونو هوا او د بلډ پريشر ول په لول داس داس کې خداشتا کړي بره لړل د 1.9 بیا د لیو د بلډ پريشر دی ښه او چې کمزوري ا جس پرې وته و خلاندي نو پښتانه منګاو تاسو بیا په ظلم باندې مړی غنا او چې زوره ورده اخبرې تا ورده اخوا سره داسري چې دا غستره کې بل شانتی دي نو مونږ هغه ته خوش اخلاق کيو مونږ هغه ته خاندو ته مونږه خلاق داغه پره پاسټ دي خو هغه دي دیتوي عین منافقت دیتوي اوریجنل منافقته زمون دا خلک په عربو کې چې مزدورې کوي کله چې ته بدو دې بنگاله دې نو د دې زمونږ د پاکستانيانو هغه بنگالي خورتا بلډ پریشر په برزي او چې کبیل راشیخ یا له عربو کپيله هغه ته بیا ځکه کې گزار پی گئی یار یقینو کومې نشو ګټه چې د دې طریق یا له دا شانتۍ کمزورې او بے وسره کپملیشیا کې دې مومی نا غاتم دی او چې غابوس روند راشي سره يخاله هغه بوس طبياده پوسټ بوس, پوس بوس کې سامنے پوسو دا عجيبه اوم دا قال کاظمین الغیظ غصص صرول دا به مسلمان کاری او نر بده توي نر زوراور بدر غیرتی چېګه کمزور ماف کی دغه نبی علیه الصلاۃ والسلام ن بدر او نر خنو دا غنه غیرتی خو سوګنو ځکه نبی عليه صلوات و سلام صحابه دوي په تاسو کې ځمانه غیرتي نشتا تاسو ټول کې زیات غیرتي ما صحیح دا تاسو لیکن نبی عليه صلوات و سلام چې کمزورې مونټرې داواله ساتوره او داواله ستار کاکه کا مافي د ما غالي صرخ یې اله کمزورې کرا غلره نبی صلى الله عليه وسلم هغه کمزورې ماف کړې بلکې مرګرته وي چې مرګر اوورې غوړي ک ميداني جنگ د جهاد هم کاوي خوالو ماشومان تور سري زنانه او دغه شانتي بډاغان او سپينګري يا ساته مذهبي خلق مذهبي مشران دينداري والا خلق دا سه خلق باندې ګوري گذار نه کوي دا کمزوري وکنه بډاغان کمزوري دي زنانه کمزوري دي دغه شانتي ماشومان کمزوري دي نبي صلى الله عليه وسلم یو ځل په یوه ځنګ کې ماشومان چرته پاو جم جاګړ کې په غرب ورب کې مړوشو نبي عليه الصلاه والسلام ډېر خپه او د کافرو ماشومان مړو او خپه او چې دا هڅه ظلم او قداسه ذاته او شو مګر وتاوی وی هغه خود کافرانو ماشومان کنا مسلمانان ماشومان نبي صلى الله عليه وسلم او فرمایل چې اغم تاسو نه خو دا کا پیر اوګه معشومان او بچي بدوم کړی ری چې هغه وجليدي وال كاظمين الغيظ والعافين عن النعص خلکو ته مافي کول نو مطلب داو چې تکړه غیرتي دیتوي چې کمذوري دې ماف کو ا په کمذوري ته پونه والو زمون داخلكو دې چې کمکار کوي کنه کدی داخلكو وخت یو کاکا وی چې به په زمون داخلك تابو دا جهل یې غا کارونه کوي د جهالت هغه کورونه کوي مې نه چېب دا ابو جهل دي کورونه دین کوي ابو جهل سه بډغر مې ابو جهل دي خلکو داراته وایا اغي کې یو ناری نه چې کله یو صحابي یو مسلمان اغه وجلره نو پسته مرګا ماته په تاریخ اسلام کې وخیا چې ابو جهل دي خلکو بیا دا اغي سړينه جامې پسته مرګلر کړي او بیا داغه جامې په لخت کې چولیو کلی کې ګرځي ته دا د پلان کې مړینه مونږه استري ابو جهل د دا کار کله نه نه وکړي اوس دا د ابو جهل دنا بړ کار کار نه راځي کیګی نه دغه شانته ماته به وې چې ابو جهل دی غند خلکو کیا وسړې وجلېم دي او هغه وجلې شویم دي نو د مرغ نفس په مړی بیا د دې نری کړی او دلته دا مونږ کله کو دی وته جایزري نور کی چې ودل پیړه هغه دغه کی پورا جایزر هغه کیو یا ای کا تی ای کا سوې نبی او د جادر بدل کی یره دا کار ابو جہل دکړو ما ته بوای په اسلامي تاریخ کې چې کچره دا کار غي کړی چې بیا بیا په پس تمرګه د وجل نه پسو بیا بیا وسره دا کاتي کړی د زمون خلک وسراغه او بیا خاص کر په دی روجه کې پر اوس کال په یو سو کلو کې د دو دریو کلو زمون کې پر روجه کې ماش مارل 50 څخه پور د 50 نه و قاتل نشویو او ناجایزه په زول باندې خلق وجه لشه وو دلاره او جنښت سره په 15 پرون مللي او لامه که دی الله خیر وکي دا زمونږ د خلکو دا زمونږ کردار دی مونږ په تمامه جنت یو مونږ دا وجود لري کو چې مونږ غورو مت کو انتم خيره امهت ان اوخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهونون عن المنکر اُمَّت خو غوړاده ټیک دا خو غلا غي چې د امتیغه کار سو کوي دغه سره یو غوړانه دی الله هغه بات شاده چې غوي پېښو سره بده یا ته نه کې دا الله نبی خدا فرمایلو یو زلي نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې ګورا د الله په دربار کې کچ انچو چا وجلیدا ا بس اسی یو خو کار ده مرو ده علاوه مرو خو کار روا ده لیکن اسی وجلا نخه په برابر اوله شیشه په برابر او اسي سور له وجلا ټوپکه راول وه په کو ترا کوته سيده نو ويده الله په دربار کې با د عصفور د چنچړا وای چې يا رب ادمه را با ان فلانا ان فلانا قتلني زپلان کې وجلي معبثه زي به مطلب وجلي مي الله زماتب اوسه کا د الله په دربار کې با د چنچړي سره که کوم ظلم شو دی دا دی ظلم تا پوس په دره په دربار کې کی کیږي وا اذا الموودت سئلت به اي ذنبن قتلت که چرته کې معشومه چې پیدا شو لا سترګه ندي غړي دي دنیا ترالا او اوجل اشوا در رب په دربار کې با داره دي قران امر دي داره دي قران پاک ايات ته چې د دې بم تا پوس کیږي کی. ان دحو او انسانان په داسې طریقې سره وجل چې په دې طریقه باندې ابو جہل د خلکو او هغه ظالمانو خلکو د نبی صلی الله و سلام د ترو هغه واقعیا راغلی دا سید الشہدا حمزه رضی الله تعالی عنہ داغه سینش لو لیوا خداس رډینا داغه خزی دا چل کړو زنانه پک راغلی وا او غي زنانه داغه ناروا پکې کړیو دغه کارې کړیو خدایم په اسلامي تاریخ کې هغه غير دینو خلکو هم دی غاړه ته غواخ نه کاو نن چې مسلمان او پښتون او بلکره سب پکې راوته ری یا سړی به دای چلو کی او بلبور په سبياله لړشی تاڼه تا او په تاڼه کې په اول مائی خلې ته ری ولې موبایل ولخلې ته ری ولې خا قاچره خپلار وشتو نو په لار د کم خو کاتو نو سی اورډن په پوه کو نو بلډن ده په کم زيري وشتهو په سړی وشتهو خا نو دا چې وو دا تا ولې داشال کاو دا دې پهلار ادا مړ باندې ادا رور چتا وشتو نو تما چې کوم دکي پیدا کړو یو خدادا چې دا غیر قانوني کار دي زویم ټانی والا پولیس والا ایس ایچ او سیم دا تا څنګه لا اٹکړې چې په طانا کې تا عدالت سے پہله عدالت لګاو دا عدالت موږ کې په طانا کې عدالت لګول دا یو سړی نه دا تاسو نه کول او پورتل کوم ته دا غبرغ کارکه د دې خلکو په اړه کې دا جذبه پیدا شي چې ما ته به مت کړی چولی زبم یو هیرو یما ول وی خلک برازي او زم ما پس به ما ای کنه راولی غمانه به تاسو نه کوي یقین وکړه په دې خلکو کې دا جذبه پیدا کیږي بل ادا دا چر د ملزمو د دې ګناګار مسحق شتا هغه په عالم کې شرمول هغه په میډیا باندې شرمول دام غلط کار دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دور کې ملزمان مجرمان গ্রেফতার شويدي خو څوک مخه ته دخل کو شرمول نه دی رسواکړ نه دی خلکو ته داندې ویل چې دا څنګه او دا, دا را څنګه نه داغه په اړه رحم او تبېشوي هغه به ایمان تراتو د اخلاق د نبی صلی الله علیه و سلم د وجنا نو دا کار کوله بلدا ته چې جرم ښکار کول خلکو ته غوناح کار کول خلک ہوتا دا خوغه تا په اقرار او په زبان بانی اعتراف جرم او که چا په خپل ویچم اعداد اکار کړي نه داراتو وای چې د کال ندار کار شوروشوې دي د دې مایې کو نه دار کار شوروشوې دي شو شو نو کم سړی ته سزا مېلو شوې دا کم سړی ته د پاکستان د آئینو قانون مطابق سزا مېلو شوې کم سړی ته د اسلام او د قران د قانون مطابق سزا مېلو شوې بل رو د غروزي او خدمازی عرب بیا رب کیږي او لاس برابر کوي او غوته داسه داسه کوي بل ځذا چې کله یو سړی جوړم کړي ر دا الله نبی فرمایي چې الله پاک په ټول خلق معاف کړي خو هر خلق په معاف نكي کم سړي چې خپل ګناه خلقو تخار کوي یا کا کا مای کوالا یا کا کا موبایل ولا کل امتي معافا الا المجاهرون الا المجاهرين الله په ټول امت یان ګناهانګار معاف کړي خو چکه کم سره اغه وی چې فعال تو کذا وکذا صحیح حدیث دی چې او کار کړو او اوغه خلکو تخکار کوي چې ما په سروشتو ما په کوټو وشتو ما په زمګه وشتو, وشتو بیا هغه ته تختیدما بیا دې پر او تختیدما دا دې حدیث پاک خلاف خبره ده بلدا خبره ده لا يحب الله لجهر بالسو الله پاک دا نه خوخی چې ته گوناخ کارکا داغه اظهار کاغه خپل ناروا بلکې الله هوغه بادشاہ دی چې هغه به انسان ته وی په قیامت کې چې به نه آدمه تا غلطه کړی وي تا خطا یې کړی وي خو ز دې ربم ز دې ربم سترته حالک په دنیا ما در باندې دنیا کې فردا چولې و ما در باندې دنیا کې او ز دې ربم نن دې زما افقوم الله هوغه بادشاہ دی نو تی شرمه او بل دل چې کتوي دا هر کار کول دي زمانم ایمان پزان کې پیدا کا چې کاله سزا ولور کېږي یو ظالم لَه یو مجرم لَه یو ډیکټیټر لَه نو د قران حکم بیا داده چې ولي اشهد عذاب هما طائفه من المؤمنین دا کې دی نه معلومه دا چې اسلامي سزا په ظالم په مجرم کله نه فیس کېږي خلکو ته احکارا کا چې پانسې کېږي هغه وخت کې خلکو ته احکارا کا چې سزا او تملاوي کې خلقت نه ابرتوا الي فاعتبروا يا أولي الابصار ابرت بر على الكتاب الي قران چ أغيت بیان کڑی کنا چ ان في ذلك لا ايه دیکھے وما كان اكثرهم مؤمنين وان ربك له العزيز الرحيم قران پاک دا سزا نا پس ہوئی چ دیکھے او لكل اخذنا بذنبه اللاوي ول نو داګه د دې چې په راه حق میګونه بیا وی ان فی ذالك لاایه دیکه برت دی وسته دی برت والا کته وی چې د برت پرهکار کو بل دا دا چې د پختون قوم نه چرتا تنه مالم که او سره لګه يدلره او د ژوند کو په شان شکل د پاکه پاکه خبره وک او او غیر ور وځل دي اغه پلا ور وځلره او تا په دې سټول خلکو تخکار کو نو خکار یان بور په سروانی چې وکیل دلنی و ما که اس په ل چهلو ما او تب ټول مرزما څنګه ته پوږه پدې ټیکټ په وسوکا او زه په ټول مرستاه ماړخې ما دا دی غاګانو جبې دي ځاله ټول مردا پاره ځان سره د پداملې د پاره ټیکټ کې ټیکا داخل کو ته اخهاره کېږي ورنځینه کو په شان ته شکل وانه او پاګا ټاڼه کې پاګا جیل کې چې بیا دا باندې داخلک ما جیل کې وخت هرګړې مالي زلري او دیوال دې غلط په جیل والا کړې وي ډوړې تاغي ټیکټ وې جیل والا خیال لري او غلی شنه رته یوه صاحب اچ راول او سوسه پیړی گزارو نو یوه چې تری وو جېلمې نه لیدې او چې کم کړه مونډاګان وندې ته مونډا خانه ویچ دا ګشران لکان او غی ته دی پیرس وی پیرس تا ورجلیانو او کنه کبډی وسره کی بیا دا پیرسته د دې خلکو زه نو تاسو کې دې خلکو ته پدې میډیا باندې ښکارا کې چې دا غمازان د ښکاریان په مونډوی د پسې دې خلکو د مزاج نه تنه خبر ما ته د ام پتره کدی له په یو کور حادثه رااله او نور رشتہدار په مردان کې یا نور رشتہداري ثوابي کې نور رشتہدار بل دي کې عدالت درن غم راغه او غزانانه خو بدل تر ا دې مشرانې مثال او جنکه مینه کې به تپا تھی بعد غمازیان لريشتداران اغل ته منډوي موګه چانس ده او دې نر د امونو دي چانس ګوري د دې خلکو د مزاج او د دې معاشرې نه قسم ده کته خبري دغه خلکو دامزاج دي داسه سویم داسه او پیسه دقیقات دلی دو دکتو دریښاو د تجربه شو خبرو نو دا په میډیا باندې خلکو تحکارا کولو چې ته دا کاری کړی او داګنه هیرو جوړه دا چاته سزا ملو شوې بلدارا چې زبې ایمان وګورندغه خلکو چې کم سړې ظالم دي چو درې دے وډېره دے নবাব دے سردار دے اوغه سردار په سېدل شو اکا کادار سنگ وځلېو دا خزر سنگ وځلېو دا کا سردار نه انټرویو وال چې ایمان دی ګورم خو تته مرمړی ګوري چیرته خو هزار ګوري د خپل چینل د شهرت لپاره د افالوور ډیرو لپاره د خپل ځان د چینل د پیسو د ډالرو لپاره دې پیسې منډه واخې زبر ایمان وګورم لړشا په درنګو خلک درې پښتون وېخې سترې په درنګو درنګو پښ